کشران چې سړي تکړی د مشرانې په آرامي نو شکر دې زمونږ د کشران الله دې ورته نورم طاقت ورکړي موږ ته ذمہوار ذمہواری په والا کړي د خو نه خپله ذمہواري سرته رسوي او نن د هغو د اچیومنټ دی چې مخامخ ته زه تاسو دنیا خلک راغونډ کړي او انشاءالله زمونږ نه زمونږ د پی ټی آی حکومت نه چې سم کیږي اب د غریبانو دپاره زمونږ داسې چې موږ به خوشحالیږو ځکه چې د هغه چانه الله پاک د نیکۍ کار علی چې چانه راځي او دا هغه چانه نیکۍ کار علی چې دنیا مخلوق ته غټ غټ خلک اوسیږي خو نیکۍ کار توفیق صرف الله ورکوي انسان خپله خوښه نه وي هر سړی وایي چې یاره ما ښه کار کولی دې څوک نه چې ما بد کار کړی خو چې د کله د اسمان نه منظور نو الله پاک د لاسونه د ژبې نه د هغه د بدن نه بل انسان ته ډېرې ډېرې پیدا ورسوي خو چې کله د بلې نه منظور نه وي او پرده کې ترس نه وي احساس وسره نه وي غریب سوچ نہ کہیں لگا سب مطلب دے دا اللہ سبحانہ و تعالی پاک سا کرن والے جگہ چ اللہ کم قوم پل تقدیر بخبل نہ بدل اللہ وجہ سر مدد نہ کو نو دا زمین مانی پرز دی چ سمر کمزوری خلق ما شیر کی اسی کی دا پشتمن خلق بارش نہ منو زما خبر سو گوری پکار دے چ دے خلق سر د خپل حیثیت مطابق خپل لا سی خلاصہ کو مکو مزدی اللہ غلی ان شاء اللہ تعالی بیت با چکنا دو برابر کری اس پر بجاو ان شاء اللہ من بمن محبت پر اس کی نو او دا سړی او سلو شي دی بل سره چې زړه ته پوسو څوک شته نو چې سمي زماده کشران دي تاسو تخپل پیغام را رسول شي تاسو تخپل پریاد کول شي ان شاء الله تعالی که ټول لیکيږي او دا زما ایمان چې څنګه سبا تاسو کور دروازې ته موږ درځو تاسو ته اوس بکو زکه بکو چې دا موږ په یو د سینې نو سیر په غټه کرسی نه شو یو ځان ته مزیدو دا موږ د دې لپاره نه شو چې موږ تاسو خدمت کوو منگ ستاسو خدمتگار یو منگ ستاسو خادمان یو او چې څومره سرکاري خلک ته دا ستاسو مشندری دا د حکومت ملازمین دي او جمهوریت ته حکومت ستاسو د غریبانو حکومت ته ان شاء الله تعالی چې څومره کیږي منگ بس تاسو سره کو او تاسو به زمونږ سره کوی ډیره مننه ډیره شکریا سچی اوس په ان شاء الله دا شکر مو با تاسو ته درکو شو عبد الله تو تمشي ليش